السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله بسم وبركاته. الله الرحمن الرحيم. دا یو نظم دی د ملګرو مخې ته ویما. نن دې لږ ستایم په ما د ځانه ګران وطنه، نن دې لږ ستایم په ما د ځانه ګران وطنه، او پتا قربان د شهیدانو د ارمان وطنه، لکه مسجد د دنګو دنګو مینارو وطن یې، لکه مسجد د دنګو دنګو مینارو وطن یې، او دا د ښایست چې د زرګونو مدرسو وطن یې. او ستا صفت یو کتاب کې نه راځي چې ستا یمه دی، ستا صفت یو کتاب کې نه راځي چې ستا یمه دی، او لکه د نور په شان دنیا کې روحان وطنه، او پخپو او لاسو باندې شل په دواړو سترګو ړوند شه، پخپو او لاسو باندې شل په دواړو سترګو ړوند شه، او څوک چې ستا بد غواړي ای ښکلی پاکستان وطنه. او مونږه د پوندو پیژندلې د دې خاورې دشمن، مونږه د پوندو پیژندلې د دې خاورې دشمن، او لا چا کامیاب نه دی لیدلې د دې خاورې دشمن. او پردی راغلی خو په خپلو خپو واپس نه درومي، پردی راغلی خو په خپلو خپو واپس نه درومي، او خپل هم الله ذلیله کړی د دې خاورې دشمن. او څوک په بارودو لړزونه د دې خاورې غواړي، څوک په بارودو لړزونه د دې خاورې غواړي، او چا په ګفتار خوشحال ساتلې د دې خاورې دشمن. او چې د پښتون او پنجابي په نوم دا رونه جنگي رستمیا، چې د پښتون او پنجابي په نوم دا رونه جنگي، نو اوس دې عوام هم پیژندلې د دې خاورې دشمن. مونږه د پوندو پیژندلې د دې خاورې دشمن، لا چا کامیاب نه دی لیدلې د دې خاورې دشمن. پردی راغلی خو په خپلو خپو واپس نه درومي، خو خپل هم الله ذلیله کړی د دې خاورې دشمن. او څوک په بارودو لړزونه د دې خاورې غواړي، څوک په بارودو لړزونه د دې خاورې غواړي، او چا په گفتار خوشحال ساتلې د دې خاورې دشمن. او چې د پښتون او پنجابي په نوم دا رونه جنگي، چې د پښتون او پنجابي په نوم دا رونه جنگي، اوس د عوام هم پیژندلې د دې خاورې دشمن. که خپل شهرت جوړی په دې چې پښتانه را پاسې، که خپل شهرت جوړی په دې چې پښتانه را پاسې، او که سیاست چلی په دې چې پښتانه را پاسې، نو دا پښتانه د ډیرو ډیرو سازشونو تیر شول، دا پښتانه د ډیرو ډیرو سازشونو تیر شول، او په جنگ جدال او دشمنو کې یې عمرونه تیر شول. اوس به دوی نور د مداریانو په خوله نه تیروځي، اوس به دوی نور د مداریانو په خوله نه تیروځي، او ستا په شان نور د پاړوګانو په خوله نه تیروځي. او تاسو همیش د بل په کور کې کورکی جوړ کړي، تاسو همیش د بل په کور کې کورکی جوړ کړي، او لوی اختلاف مو د پښتون او پنجابي جوړ کړي. او تا ته د هند او پاکستان په مذهبي بیلتون کې، تا ته د هند او پاکستان په مذهبي بیلتون کې د کلبوشن او د مودي ظلمونه نه ښکاریږي رحمانه. تا ته د هند او پاکستان په مذهبي بیلتون کې د کلبوشن او د مودي ظلمونه نه ښکاریږي. ستا په افغان پښتون چې شل کاله بارود برسو شو، ستا په افغان پښتون چې شل کاله بارود برسو شو، تا ته د هغې عیسایي ظلمونه نه ښکاریږي. نو تا کې احساس نشته که ستا په سر کې سوچ نشته، تا کې احساس نشته که ستا په سر کې سوچ نشته، او ستا ازادۍ کې ولوینې د دې پوج نشته. او د پوج خلاف لکه توکانې چې اسمان ته توکې، د پوج خلاف لکه توکانې چې اسمان ته توکې، او د هغوی عزت به په سیوا کې، دا به ځان ته توکې. او دا د الله احسان نه پس د پوج احسان ومنه، دا د الله احسان نه پس د پوج احسان ومنه، او د پوج په وینو آزاد ښکلی پاکستان ومنه. او چې هندوستان په مونږ د مار غونتې حملې کولې، چې هندوستان په مونږ د مار غونتې حملې کولې، نو دې غیرتي پښتون به هم بت ته سجدې کولې. محتاجه، چې هندوستان په مونږ د مار غونتې حملې کولې، نو دې غیرتي پښتون به هم بت ته سجدې کولې. او ستا شان د نوم پښتون به هم نن په مندر کې ناستو، ستا شان د نوم پښتون به هم نن په مندر کې ناستو، بس د بګوان بګوان په نوم به نظرانی کولې. او که اپریشن په سرحداتو کې پوج نه وې کړې،
که اپریشن په سرحداتو کې پوج نوی کړي او مقابله په دې حالاتو کې پوج نوی کړي، نو نن به د هند او امریکې جازونه سوات ته راتلل. نن به د هند او امریکې جازونه سوات ته راتلل او ظالم پوجونه به زموږ حجره جومات ته راتلل، نو تا به هغوی نه بیا د یو رب عبادت کړی وي رحمانه، تا به د هغوی نه بیا د یو رب عبادت کړی او تا به قرآن او د حدیثو اشاعت کړی وي، تا به مسجد کې د الله اکبر صدا ویلې وي، تا به مسجد کې د الله اکبر صدا ویلې او تا به د هغوی مخکې ګناه ته بیا ګناه ویلې وي. او که اپریشن په سرحداتو کې پوج نوی کړی او مقابله په دې حالاتو کې پوج نوی کړی، نو نن به د هند او امریکې جازونه سوات ته راتلل. نن به د هند او امریکې جازونه سوات ته راتلل او ظالم پوجونه به زموږ حجره جومات ته راتلل، نو تا به د هغوی نه بیا د یو رب عبادت کړی وي، تا به د قرآن او د حدیثو اشاعت کړی وي، تا به مسجد کې د الله اکبر صدا ویلې وي، تا به د هغوی مخکې ګناه ته بیا ګناه ویلې وي. نو دې ازادۍ باندې لوی شکر د رحمان پکار دی، دې ازادۍ باندې لوی شکر د رحمان پکار دی، او د پوج دې ډېرو قربانو ته سلام پکار دی. خدا حقایق تا ته د شعر او شاعرۍ په ژبه، خدا حقایق تا ته د شعر او شاعرۍ په ژبه، او تا پویول لکه د بینس مخکې باجه وخل دي، او ته د هندوانو په صابون باندې ولاړ پښتون یې، ته د هندوانو په صابون باندې ولاړ پښتون یې، او تا پسې اوس په دې بارډر صرف دیکه وخل دي. خو دا حقایق تا ته د شعر او شاعرۍ په ژبه، دا حقایق تا ته د شعر او شاعرۍ په ژبه، او تا پویول لکه د بینس مخکې باجه وخل دي، او ته د هندوانو په صابون باندې ولاړ پښتون یې، ته د هندوانو په صابون باندې ولاړ پښتون یې، او تا پسې اوس په دې بارډر صرف دیکه وخل دي. او مونږ ته پیغور د پنجابي او پښتون مرا کوه، مونږ ته پیغور د پنجابي او پښتون مرا کوه، او مونږ ته سبق په یو انګړ د بیلتون مرا کوه. مونږ را یو کا د اسلام او د ایمان پرشته، مونږ را یو کا د اسلام او د ایمان پرشته، او مونږ کې نو په یو تو شک د مسلمان پرشته. او چې ته خرڅ شوی دا بیه دې په خپل ځای وکړه، چې ته خرڅ شوی دا بیه دې په خپل ځای وکړه، او دا د پښتون پښتون ټپې دې چرته بل ځای وکړه.